چې د کوم مشرانو سره په دې سلور کال کې زما تعلق جوړ شو، ناشته جوړ شو، چې پاره کې سری پیرس زما درن قدرمن مشر جناب ګلالا خان او زما سره د تحصیل ناظمان چنن پاره کې درې کسان د تحصیل ناظمان دلته موجود دي، اکرام خان، عثمان خان او حبیب الله صاحب، اور سرا د دغه تحصیل درې وړ نائب ناظمان، د تا د ضلع ممبران، د میډیا ملګری، د ضلع سوات افسران، د پولیس رونا، زمنګ د کابینې ملګری، زمنګ د دفتر ملګری او زما خويندې ټول ته پجما السلام علیکم. دا پروګرام ډیر زیاتو غت شو او لګونتي به ترتیبي به کړه لاغه ډیسټریبیوشن په وجه باندې زبا دا ویم چې کپنانه ورځ زه د خپل مشر نوم وانلم، زه د هغه د کارکردګۍ ذکر ونه کم، زه د هغه د احسان مندۍ ذکر ونه کم، نو دا به زما دپاره ډیره د زمیر د چیچلو مقامی چې زما هغه مشر جناب انجینیر امیر مقام سے چې په جز محمد رشا باندې کمپیوټر اړولی او د څلورو کالو د خدمت دا الله لاکھ لاکھ شکر گزارم چې هغه موږ په جزای باندې او په خطر کې سره چې په نورو ضلعو کې بغاوتونه شوي دي، احتجاجونه شوي دي، خلکو د الوداعي پروګرامونه واک اوټ کړي دي او نن الحمدلله د ضلع سوات هر ممبر چې د هر پارټۍ سره تعلق لري زه دې ټولو ته سلام پیش کوم چې دا ستاسو کارکردګي وه، دا ستاسو ایمانداري وه او کنن محمد علی شاه دلته ولاړ دی او تاسو ته مخاطب دی که ستاسو مینه نه وي، ستاسو خلوص نه وي، پنځه کاله بجټونه په اتفاق رایه پاس کول او دا ضلع چلول چې دي دا ډیر لوی ګران مشکل کارو دا کا آسان کړی دی او دا الله رب العزت را آسان کړی دی او دویم ستاسو خلوصو ورسره ورسره زبا دا سلور کالا منگ سنگ تیر کرو پا ضلع سوات کی زمن دی ضلع کونسل سو کرو او سر نپاتی شو پاگی با خصوصی ذکر وکم دا ٹول ناول چی دا دری کالا منگ مختلف و حالون و اسکولون کی بگرزیدو زمن دا ناس تی زی بناو نن الحمدللہ زمن دا ناس تی زی شیر چی دا غی زندہ مثال دا جرگحال لے منگ بنیو دا جرگحال برا دی قوم دا جرگو دا پارا دا مشاورت دا پارا و دا عزت دا پارا و زمنگ نبات چکم خلق رازی دا غو بدا ناستی زی دا دا طول ناول دا دی زلی دا زلی کونسل دا طول بہترین کار کرده گیرا دا دی نبات وش چی منگ فارغی گو نو منگ با دی شاعت از مکبانه دا دارالامان تختیف دو چه اغم دا دی زلی دا پند دا دونیم کرور رکو پا خطیر رقم سر با زمنگ اغا خوینده زمنگ اغا بچی چه اغر جیل پا سخترین جیل که پراتری دا غو دا بیلڈنگ دیر زیاد بد حال لے نو اغا بچی و اغا خوینده شی اغو تا با دا عزت او دا خوند رنگ او دا انسانی بنیاد ضرورتون چی پورا کئی اغا زیب ورطا میلاو شی نو دا هم دا دی زلی کار کرده گیرا چه دا دارو لامان میڈم دا واده لک خاموشی منگ بدا خبری وکو دا واده بشان گنه دا از وقت دا خبری کونم دارا کئی ورسرا ورسرا کزا دا ذکر ونکم دلتا گلشن سیب ناسو دے رازی ماستی را زد آغا قابلیت تا دا آغا خلوص تا سلام پیش کن خود آغو پا وینا بانے آغا سٹوڈنٹان چی آغا پا سلویخ تو ذرو کی سل دو سوا کسان منتخب کی گی او آغا اکثر دا غریبی کورنی نراشی دا آغو دا مور اپلار دا حسدل دا پیسو طاقت نئی نو الحمدللہ دا دی زلی کونسل او دا دی زلی دا ممبرانو پتاون سرا منگ دا میڈیکل کالج دا غریبانان و سٹوڈنٹان لا چپاغی کی رٹون لبنیادی کردار دا غی جوڑو ان کے چیو کزدہ ذکر ونکم دا وزیاتے اغز ما دا مشر پزلی معبود کا کاجیو چی دا پلاس آغا میڈیکل کالج نمنگا دا پنزل سو کمرو ہسٹل ورکو دا غشان دا زلی حکومت که خان ملک تا زیاده توجه نه ور کړی، مست طبقه ته توجه نه ور کړی، خو غریب دی نه دی پاتې شوی. او د هغې زنده مثال که د تلسیم یا واټ ته لاړ شئ نو نن هم الحمدلله د هغه تلسیم یا ماشومانانو هغه واټ چې دی هغه به تاسو ته د رشتاو شکل پیش کوي. د هغه تلسیم یا ماشومانانو څلور کاله چې هغو چرته غوښتل دي په کم رشتاوس کې پاتې کېدل غوښتو پا کم ٹوری غوختو نو منگ ولد دی زلین ور کرده او الحمدللہ آغا
تیلی سیمی اما شمانان چیدی آغام ستاسو پا تاون سرا نن آغا دا سکون او دا عزت دون تیره مرا دسی یا پینزه منتا غلی شد زده خبری وکم بیسی سکووی وکی ما زده سرا دیر دسترب کیگم ورسرا ورسرا که زن اندازی کرونه کم داو زیاده ای چه ستاسو پا تاون سرا دا زل کونسل نا دا تمام سواد بی اچوز چی باغی که هر ڈسٹرکٹ ممبر پسند چا شکل کی کار کرده ده داغی چار دیواری داغی گروپ لیٹرین داغی سولر سسٹم ورسرا دا سواد تمام اسپتالونا دا بریکوٹ دا خوازه خیلی دا مدین دا کابل دا مٹی دا ټول اسپتالونا چی دی آغی لمنگا دا بجلی دا بدحالی پورزو که الحمدللہ سولر سسٹم ورکڑه ده چی کم از کم زمنگا غا مریضان چی دی چی آغا پا تکلیب کی نی او آغا سسٹم آغو تا آن شوی ده زمنگ مریض چی دی آغا لوڈ شیڈنگ پری اسپتال چی پاتی کی گی دا غسی زمنگ زور اسپتال چی کم پاتی کی گی او دا آغی لس وادونا دا یونیم کرو روپونا دا آغی ٹوٹل وادونو رینیویشن پاگی کی ایسی سسٹم لگول دا آغی باتروم جوڑول او آغا ٹول اسپتال چی دا والی سواد دا وقت گول پڑوئی وی چی دا مریض ٹریچر بورتا برا نخود آغی سلیبونا جوڑول آغا ٹول ضرورتونا چی گولشن سیب او اسرار و حق سیب پنا خکری و الحمدللہ دا زلی کونسل آغا منظور کری دی پاگی کار روان دی و پلشل ورزو کی بدا زور اسپتال دا سی شکل پیش کئی چی دا بلکل مادرن اسپتال بلگی مریض تا با دا بجلی تکلیب نی دا یخنی گرمی تکلیب بورتا نی دا غسی دا ٹوریزم پاوالی سرا دا میادم کی او نوی علاقہ دند میادم ورتوئی چی دا ملم جبین ہائٹ سیوارے او آغا باقی بہتر دا غدارے چی آغا مین روڈ تا دیر زیاد نیز دیر چی میادم مین روڈ سرا پاتا کلومیٹر رے او آگور تا پا پینزا کلومیٹر رے کرا ال تکی او دو نوی رسکاو سنا او پاگی کی دا سکی گیم دا دا کم سسٹم چیرے دا دغی دا جوڑاولو منظوری شوی دا داغی کچر روٹ تیر شویرے او دا رشتاوسنو ٹینڈر شویرے دا با دا سواد تا خلکو دا پارا او دا ٹول پاکستان دا پارا با یو نوے می آدم او یو نوے سواد چیرے اغم دا دیزی لے دا کونسل پا برکت او ستاسو پا تاون سرا الحمدللہ پاگی کار روان دے اغا با جوڑ شی دا غسی که تاسو نه وګورئ د سواد د ټولو نه لویه او بهترینه کارنامه چې زه هغې ته د ضلع کونسل د ټولو نه لویه کارنامه وایم چې د 2 کروڑ روپو په خطیر رقم سره د ټول سواد جینکۍ هلکانو سکولونو ته به بېګونه یونیفارم او سټیشنری چې دا به فری میلاویږي د هغې پروګرام ځای په ځای ما افتتاح کړ ده او کم پاتې سکولونه چې دي د هغې به د هغې متعلقه ډسټرکټ ممبر په لاس باندې هغه خپلو غریبانانو بچو ته ځکه چې په دې دور کې به په سرکاري سکول کې هغه بچی سبق وایي چې کم د غریبې طبقې سره تعلق لري نن په هغې کې که زه زما سره ولاړ د فضل ربی خان ذکر ونه کړم د شوکت ذکر ونه کړم او د سلطان روم ذکر ونه کړم چې د دو په دې کې ډېر لوی کنټریبیوشن دی ډېره لویه منډه یې والله نو دا به هم زیاتی د دو په مدد سره د دو په منډه سره هغه عملي شوی دی که په سواد په هره کوڅه کې به موږ کار کړی هر ځای به موږ کار کړی زموږ د ضلع ممبر به کار کړی اسپتال به یې کړی تاڼه به یې کړی خدمت به یې کړی خو یو څو خبرې داسې چې هغه زموږ د سواد د عزت او د اجتماعي دغه سره یې تعلق لره چې هغه خصوصي طور چې کله په سواد کې ناسازه حالات راغله او یوه غیر پسندیده واقعه وشوه د سواد خلک چې د امن تږي و امن ورته میلاو شوی وو دوباره زموږ چې پوستونه چې سخت کړی شو نو موږ د ضلع اجلاس راوغو او د ضلع په اجلاس کې که زموږ ملاتړ چا کړی دی زموږ په شا څوک ولاړو په چا باندې موږ ډاډو نو هغه یوازې د ضلع کونسل ممبران نه هغه دا د تحصیل ناظمانو چې دوی د هر سخته کې د هر غیرت په آواز باندې د سواد په آواز باندې د پارټیانو نه بالاتر د طبقو نه بالاتر دو ضلع ته راغلي دي زموږ په شا ودرېدلي دي او د دو په تعاون سره هغه چیک پوسټونه موږ په 2 ورځو کې نارمل کړي دي او د سواد ته خلکو هغه عزت چې دی هغې آواز اول له ټول نه اول دې ضلع کونسلو چت کړی دی او بیا یې عملي کړی دی نو زه د دې ټولو په دې نننۍ ورځ د دې ټولو دړه د اخلاصه شکر ګزار یم چې د دو په تعاون سره دویمه واقعه چې په سواد کې د غریب سړي سورلی وه یا این سی پی گاڑا دے او یا کٹ گاڑا ہے این سی پی چی دے آگا خلین پروزر خلق ساتی خوب پا کٹ کے آگا گاڑی چی آگی تا سوزا کے ہوئی غریب سڑی
د خزی کالای خرڅ کړي یا غوا میخه خرڅ کړي او ځان له پیسو زکه اغسته او دلته زمنګ ایڈمنستریشن دا پیسہ وکړه د آرمی سره چې دا کټ گاڑی چلی دا به موږ د خلکو نه واپس دا کو او دا به ختمو دی ضلع سوات او د دې تحصیل ناظمانو او د دې ضلع ممبرانو او د دې ضلع مشرانو زمنګ پشا ودرېدو او د سوات آواز چې په پوره ملکنډ ویژن کې اوس هم د غریب سړي روزي چې بحاله هغه ستاسو په برکت او ستاسو په غیرت باندې بحاله دا کریډیټ هم زه د ضلع سوات کونسل او د تحصیل کونسل او ناظمانو تور کوم زما سره خواته ولاړ سیدا سلور کاله تی پوز لرا غلم او نن مم نه پری دی چی روز خط کړه نن دا شاه خان دی دی شاه خان کی ما یو کوالٹی لید الله او دار ته حق جوړی کی چی زنن دا خبره وکم چی ز کالان تتل ما پیو غیر سیاسی دوره بورته وایم چی دما د غسرا لاس نیو دی لتیو او واپس راتلو پلاره کی یو ایکسیډنٹ وشو او زنانو چی والے اولاد یو ماشوم پروتو او زما سره یو د سکواډ ګاډ یو زما خپل ګاډ دی شاه خان بنی آدم ور منډه کړه او دغه د وینو سور ماشوم دا غي د مور نه واغس او په دور سپیډ کې راغی چې د خپل ګاډ پرې خو د سکواډ ګاډ ته وخو او د سکواډ ګاډ د بهرې نه پوری راز غلول دی واغه ماشوم چې مور یې یو کلیم چې دا مرد زکه هغه به هوش او هغه په هوش کې نه راته دغه وینو سور ماشوم زما د وړاندې په کم انداز باندې هغه حکمت کو د دغه خلوصو اللہ با زندگی ورکولا خو پلاسی دا شاہ خان ورکردہ دا شاہ خان ہاگا کار کردگی تا سلام پیش کن نور دا چالیسی کار کردگی نیش تا سرور اللہ سرکے خود دیس کار کردگی نیش زا کپا دیز دلہ کی چیزا ما سر تاون کرے دے او دا طولی زلی دا ممبرانو سر تاون کرے دے او دا تاون سر سر چی کم مینہ ویزت را کرے دے چی پا دی اخیرانے ورز یاد نکم زما زمیر بما بیا تنگئی هغه زمنګ د پلانینګ سکندر سے دے چې زاغه تر ټولی ضلع د طرفه سلام پیش کوم ور سره کزا د مشتاق سیب ذکر ونه کم چې په هر مشاورت لو په هر خبره چې زما په زړه کې براتلا ما مشتاق سیب را غوښتل دی او د مینې او د عزت مشورې را کړې دا د ضلع را سره مخ په وړاندې چلول دی دته هم سلام پیش کوم دغه سی دا اکبر علی سے چی دا غد شرافت دا غد منی او ستاسو دا نوے بجٹ چی دا شپی پا دولس بجی اغا مالا کورا را وستل لے او دا شپی پا دولس بجی اغا مالا دا پلاننگ چیٹے برابر کردہ زر طولی زلے او دا خپل ذات تا طرفا دا غد استقامت تا دا غد غیرت تا سلام پیش کن دا غشان کزپ دی زلے کی دا اگریکل جردارونا او دا درې واړه تین کټول الله دې دوی دا ټولګي آباد لري دوی چې په کم انداز باندې د دې ضلع سره تعاون کړی دی او په کم انداز باندې دا ضلع چلولې ده د بوټو نه روال او د وړو وړو د لوی کارونو پورې او د ټولو نه لویه خبره ده چې موږ یو نیم کال د دو په حال کې د دو په دفترونو کې چیس کړی دی او که د ټولو نه زیاته حاضري موږ ته چا کړي نو هغه زموږ د ابرار نذیر صاحب او حمید صاحب دې ټولو ته سلام پیش کوم چې دوه منله عزت را کړل نسیم اختر په کې چاره وسته دا دې په خپل خپل چټ را کوی زما ذکر وکړي ما نه کوم مال ته به نورې کاری دغه شان زما یو ورور دې چې ما سره ملاقات نه دی کړی صرف پا ٹیلیفون میں میلاو کرے رہے اور پا آگا ٹیلیفون چی دچا دفارا میں ٹیلیفون کرے رہے اور اگر دا نیم نبات چی دا ٹون نا سختا معاملہ دا چا پلاس کی آگا دا آڈیٹ سر تعلق لری حمزہ خان اگر تا سلام پیش کوم چی پا کم در ناوی دی عزت را کرے رہے اور چی سخ خبرہ میں در تکڑے دا اگر دا مخ پوڑان دے بولے رہا نو دا زلہ اور دا دی زلی دا نمائندہ تا سلام پیش کوم ور سرا دا ٹول نا ہم چی ار وقت منگ تی خفا هر وخت من د بدتمیزی د حدا پورې په ورغلی یو زه دا غته د ټولې ضلع او ستاسو کو اجازت سره هغه ته سلام هم پیش کوم او دا غنه برملا په دې سټیج باندې معافی غواړم چې هغه زمونږ ایډي ډاکټر سردار الملک ته چې موږ هر څه ویلي دي هغه زمونږ خبرې ته تنه شو لري
او هغه خبره چې دا غي زمونږه ځای تر سوالې دا زمونږه ډېرې نه کړدي شي پاګې باندې زه دا غنه موافق وړم دغه شان کزه د خپل سټاپ د پیر سیب د سمیع الله د عثمان د مان الله د بابا او زمونږ د ټول سټاپ چې داسې نمونه برانه پکې پاتې شي دې ټولو ته سلام پیش کوم چې دوه نوکری نه ده کړې دو زمونږ سره مینه کړې ده دو د ضلع له عزت ورکړی دو ممبران له عزت ورکړی او نن د ټول نه هم څوک پکې پاتې دی دغه وای ورې نه نه زمانه به پاتې کېږي او چې پاتې شو نو زه به په اوره کې بخانه غواړم خو چې مقصود پې برید ته وایي برید یې خو نشته بهرحال څه شی پې تا وایي او دا دوره نمبر دی ټولې ضلع ته جوړې کړې دي او دا سپورٹس ڈپارٹمنٹ نے رخکارا کرے دے اغا زمان ڈی ایس او خٹک سے تا سلام پیش کن چی دا استاد منی دا نیکنیتے یو انسر ہو چی تا پا سواد کے دا سپورٹس کم ایکٹیویٹی زکر دا با پا تاریخ کی دا پاویا کالا تاریخ کی بدا چاہ دا سواد دا سی ایکٹیویٹیز نہیں کری لکر ڈی ایس او او دا غی دا سر تا چرے مقصود خان تا سلام پیش کن چی چاہ با ہر سویری خود اور تا خندلی دی سیوا دے او کس نیم نچی دا وہ سب پورے مرور دی او اللہ دے اگر ازا کی ور سرا سیکیورٹی لما سرٹیفیکیٹو نا ورکڑا دا ما سیکیورٹی میکیورٹی نه ساتلے او نا دوزا پا سیبانو کیا چولا دا بالکل زما دا گپ ملگری دی او دوزا ما سر چی کم مین را کرے کم محبت را کرے دے نو زویم چې د مرګ پورې چې زما د دوسر هغه رشته قائم ای به شک دو به چرته په بل ځای نه وکړي کوي خو د یو الګ او د یو سړي دونه مینه ده چې څونه زما د خاندان زما سره مینه ده داسې مینه د خپل ټول سیکیورټي والا سره او خصوصي طور ابراهیم چې هغه زما د شپې او د ورځې ملګری پاتې شعر هغه ته سلام پیش کوم زمانه به خامخا خلک پاتې کیږي او زه نه غواړم چې په ممبرانو کې د چا ښه بد ووایم خو زه به د ټولو ممبرانو ته دا ووایم او زه به په عاجزۍ سره ستاسو د ټول نه دا بخانه غواړم چې ستاسو به زما نه ډېرې تمې وې ما به تاسو سره لوزونه او خا کړي او ما به هغه لوزونه او خا ستاسو نه یې پوره کړی او ظاهره ده چې ما نه دی پوره کړی زما به په سو کې وس وو او دا سو کې زه بې وسه شوی وم د هغه بې وسۍ هم او د وس توق هم که زما نه سلاندۍ باندې شوې ځکه تقسیم کول په دنیا کې د ټول نه ګران کار دی او زما په لاس کې تقسیم و په تقسیم کې به خامخا ما اوت نیش کړی نو زه ستاسو د ټولو نه د دې سټیج نه ستاسو نه موافي غواړم او زه ډېر عجزه انسان یم او چې زه په دې خپل عجز حالاتو کې الله ته لاړ شم او ستاسو په زړونو کې زما دپاره څه زنګ نفرت نه وي دا به زما د نازمۍ نه بره مرتبه چې یا به زما سره دای نو زه ټول ضلع کونسل ته دا وایم که هغه زمونږ تیر شوي ممبران وو او که زمونږ دا نوي ممبران راغلي زما د غفلت زما د ناهلۍ د وجې چې تاسو ته کوم نقصان در رسېدلی یا کومه ګیله تاسو ته در رسېدلی د هغې د ټول نه موافق غواړم دغه شان زما خویندې ناستې دي چې په دې کې د ټول نه فعال کردار چې ادا کړی دی نو نسیم اختر خو کردار نه دی خو قبضه یې کړې ده نن هم د هغې په دې حال قبضه ده او داسې ماحول یې جوړ کړی ته به وایي چې نن چېرته واده دی زمونږ اجلاس نه دی ګولونه ځي راځي او ډالۍ وړې راوړې کېږي خو ورسره چې د خلکو آواز چې اوچت کړی دی ډاکټر بخناز انبیا او زما دا دواړه مشران یې خویندې چې دلته ناستې دي دو ته سلام پیش کوم چې دو په هر اجلاس کې راغلي دي د خپلو خواتینو د حق خبره کړې ده د غریبې طبقې خبره کړې ده د ذات لپاره یې سړي دي غوښتلي دي د خلکو دپاره د ټول کونسل د طرف نه تاسو دې زنانو ته چې تاسو په پابندۍ سره راغلي یې دلته ویسا اخیستې ده تاسو ته سلام پیش کوم ګلشن صاحب ستا ذکر خو بالکل نه کوم اوس د خفیه ادارو یو خطرناک سړی او نن سبا موږ ډېر زیات تیار یو او که دا زه سلام پیش کړم دا په چمچګیرۍ کې چرته رانشي دا زه دړنه دا زه داسې دړنه پیش کوم لکه څنګه چې زه خپل خاندان زما د وکیل صاحب لیاقت علی خان وکیل صاحب چې ما سیاست نه پېژنده زه د سیاست د اے بی سی ډی نه آشنا نه وم ما په اسلام آباد کې د وکالت سبق وی او د هغه ځای نه د زه راوستم ما که ډاکټر صاحب پېژن ما که ټول سواد پېژن ما را د خپل ورور د وجې چې د زه د ګوتې نه نیولی
د خان لالا دیرې ته بولم او د هر سړی سره آشنا کړم او بیا راوستر په خپل میراث او درولم نن که زه په دې ضلع کې نازم اعلان نو دا ټول کریډیټ چې دی دا د الله د رحم نه بعد دا امیر مقام صاحب د اعتماد او د مینې نه بعد دا زما د ورور لیاقت علی خان وکیل صاحب ته زه تاسو ته یم چې که تاسو زما د ورور له د لاس په پړه کولو عزت ورکړئ زه به ستاسو ډېر مشکور یم. خبره مې پیر صاحب له راوړه چې دا په ډي سپیانو کې زه نه حساب وم. زه وایم چې څو پورې زندگی پیر صاحب ته به رانم نه خلاصېږي او موږ به در هم نه خلاصېږو او د مرګه پورې به یو بل رسو او الله دې دا مینه محبت زموږ او ستاسو په منځ کې لري چې ته کوم عزت ورکوې او په کومه طریقه د دې ضلع د ممبرانو د دې کونسل د عزت بچاو تا کړی دی دا ټوله ضلع تا ته سلام پیش کوي. زه یو خبره چې پړه مې پاتې نشي تاسو دونه خسته خسته مخونه دی او چې زه نومونه شروع کوم ماته سو فیصد پته رہی زمانه به یو نوم دوه پاتې شي او چې هغه و یاد کوم هغه به دغه نه وي او چې رانه پاتې شي هغه به رانه مروریږي. خو زه په خپل ایمان سره دا وایم چې په نننۍ ورځ کې سیوا د یو ممبر نیم نه خپل ایمان د چا لپاره نه خرابوم. نور دے ٹولو ممبرانو تا د خپل دوستانو د خپل رونو غونتې زړه د اخلاص سلام پیش کوم چې کم عزت را کړی دی کم مینه را کړی ده کم سپورټ را کړی دی او زمانه چې څخه تاسو یې بار بار تاسو ته دا وایم چې هغه موافق طلبګار یم. خو یوه خبره چې ګلالا خان پشان د درون خوی او د صبر او د استقامت انسان زما سره نه وای زما دا څلور کاله چې دی دا به د زده کړې نه خالي و او زه به دا وایم چې د خپل پلار نه بعد که د چا ډیر زیات احترام کوم او چې د پلار په نظر ورته ګورم نو زه د خپل ګلالا خان ته ګورم چې ده کوم احترام او عزت را کړی دی نو هغې ته زه سلام پیش کوم. اوس په اخره کې راځم د تحصیل موجوده چې زما سره کم نه یم ناظمان ناست دي دا درې واړه زما د کور او زما د ذات سره تعلق لري. که مولانا شعیب صاحب ناست دی او د درور مولانا صاحب چې د قندیل امام و که په ضلع سوات کې زما د ناظم اعلی توب د ټول نه اول اظهار چا په غټه جلسه کې کړی چې دی موږ له ناظم اعلی په کار دی نو هغه د مولانا شعیب صاحب ورور چې هغه وفات شوی دی الله دې درجې بلندې کړي هغه ته سلام پیش کړو چې په ما عجزه باندې اولنۍ آواز هغه کړی دی. شیر اصغر خان چې ناست دی دی د یو خاندان نثار خان چې د ده یو عزت د ده نه خو زموږ یو عزتمند ورور و شهید شوی دی الله دې درجې بلندې کړي ډېر د مینې. نن د هغه په ځای شیر اصغر خان راغلی دی او د خوازخیلې د تحصیل نایب ناظم دی زه ده ته سلام پیش کوم. جاوید بھائی جان کرا غلے دے چار باغ نا نو آغا زمان دا خاندان یو ایسرا آغا تا سلام پیش کوم. او ما ہمیشہ ذکر کرے دے حمید خان چی او دیر سیدہ سادا چی دا بابوزو پا کونسل کی ماتر دن زیاد فار سٹریٹ فارورڈ سڑے نخ کاری گا آغا زمان حمید خان دے چی دا تحصیل بابوزو نائب نظامت کرے دے او دیر پاک زندگی تیرا کرے دے دا ٹول کونسل دا طرف دوی تا سلام پیش کوم. او بیار ازم دا میڈیا رونو لا تاسو نه بغیر تاسو دا به سلام نه دا زما ضرورت دی چې دا واحده ضلعه ده چې یو روپۍ مراعات د دې میډیا دپاره موږ نه سرکاري او نه غیر سرکاري ورکړي دي. په څلور کاله کې نه سرکاري او نه غیر سرکاري موږ کس ورکړي هغه چې کوم موږ له یو کس راځي او زموږ سره د یو ورځې زموږ یو ډیوټي کوي د ډیوټۍ پیسې موږ ورکړي موږ د میډیا پیسې نه دي ورکړي. خو د سوات میډیا چې په کوم انداز باندې زما او ستاسو دا ټوله ضلع راوچته کړې ده او په کوم انداز یې ټولې دنیا ته پیش کړې ده زه تاسو ته سلام پیش کوم او نومونه درنالم او ځکه چې بیا به خفګان راځي او د موسی خان شهید دپاره دعا کوم چې الله دې د هغه په هغه ډېر عمر کې راحت راولي او هغه دې الله جنت فردوس نصیب کړي. شیرینزاده ذکر پکې ذکر نشم کولی ماته پوری ولګا مسله پکې نورو راځي باقی زما په ذهن کې داسې څوکی او پاتشیوی او زهره خبره ده چې پاتشیوی بای نن
زمنگا ڈی پی او سیب راغل ہوں اور ڈی سی سیب راغل ہوں اور زمنگا ڈی آئی جی سیب چیر شو کم لاڑو بل کم نہ ویرا گئے اور زمنگ موجودہ کمشنر دے اور زمنگ سابقہ کمشنر دے تاسو یقین ساتے چیز ما سرا تو گلالا خان سرا استاد سرا چرتا پاپ سرا ہی نہیں راغلی ہمیشہ ضرور والے یو کردار داغو پا وستوان کی جی سوا دشپی پا یو بجائر علا کاغذ دستخط کرے دے چاگو تا اجازت ہو داغو پا وستوان کی وا نزستا سورا طول زل کون سل لطرپنا دغا ڈی سی سیب او داغا طول ایسیان چینن راغلی استاد سرا پشاتا سب کی ناسو او دل تراغلی در طول تاثیرون ٹیموگان صاحبان چکم عزت و احترام را کرے دے حلن کی اغز ہمان سماتا حدی دارا نوا خواغو من مشران گنلی و زانی کشران گنلی نظر دی زلی دا طرفنا دا گلالا خان استاسو دا طول دا طرفنا غو تا سلام پیش کن چا غو دی زلی لا کمالا چا عزت را کرده اغا عزت چی دا اغا استاسو عزت دی که گلالا خان چا عزت ور کرده اغا عزت استاسو دی ور سرنن دا پارس دیپارٹمنٹ چی زمان کمرور خان را غلی دی منگ لی همیشه زمان کنسل تازیر شوی ری و منگ لی نن دا بوتو دالی را وڑی دا نزا آغا تا سلام پیش کن چا آغا ہمیشہ دی زلی لحمیت ورکڑے زمان خبر ہے مخ کی صوبے تر سوالی دا او ننی دا بوٹو ڈالے راوڑے دا چی منگ با شریک او سو بوٹی ستاسو دی مشرانو پلاس دلتا نالونو آغا ہم دیر زیاد مشکوریم آغا تا سلام پیش کن او پا آخیرہ کے دا خپل مور پلار نباد دا میادم آغا خلقو تا سلام پیش کن چی دا چا پا وڈ دا چا پا مرست بانے زر زلی ممبر جوڑ شم او بیا دا اللہ میرا بانیوا او زبا دانن دا خبرا لگ بوزاحت سر حکم زکدا زما دا مور حکم ہم دے چیز دا ممبرائی نمخ کی امان گٹھ لیوا دا ممبرائی نمخ کی دا مخ پر ایمان سر رہے چیز دا ممبرائی تا ودرے دم نو ما دا ما گٹھ لوا چلا والار نو ما گٹھ لوا او چکل زلہ جوڑے دا دا بتاسو پا ایمان یقین کی دا چھوڑ وارا نو زم مخ کی نظر ممبرائی نمخ کی دا زلے نازیمم ستاسو با تصور کی نرازی دا محمد علی شاہ پا چا پسینے نے تلے دا محمد علی شاہ پا نازمی سل لپے نے لگی دلی محمد علی شاہ سا پارشی نے دے کتلے چلار شاہ دا تا ہوا ہے چھ بابا نازم کے دا محمد علی شاہ دا مور وینا و اغا خپل عقیدہ او زما دا مور اغا خوب اقا زما دا ایمان ننو می سرا او زما دا ایمان پا تیر شوی وقتی می سوا کل چی و پزی لکی پا ما بسی بغاوت و خفگان جور شو دا محمد علی شاہ بنی آدم دا وی اختمر در پزرکی ندر آگلی ما دو با گرزی را گرزی خو زما ایمان ما تا که اللہ کم شیخ خوله دی آگا و زما دا سلور کالا پرکی گی اللہ زندگی مرا کرا صحت مرا کو او سلور کالا با دی زلک پا صوبہ که سلیرش زلیوی چی نن اشپار اس نازیمان پا کور کی ناستی محمد علی شاہ ننم پا سٹیج بانی والار لے دہا غا رب انتہائی شکر گزارم چی پا ما عجز بانی دہ ہر الیکشن نمخ کی دا زیر اکڑ دے چی محمد علی شاہ تا دا دے قوم دا پارا در لے گم تا دا دے قوم خدمتگار گنم او دا زما دا ایمان ہی سرا چی ما دا بیمبرائی نا دا ودری دو نمخ کی او دا زلی دا نازیمت نمخ کی ما تا دا دوارو پتاو چی محمد علی شاہ کنی ما دا میادم پا سٹیشن پا یهول سو جنو کی زما میادمی رو ناز دی ما بد تی سوٹو ناغذ دی سو پا یهول سو کی پا بلدیاتو کی یو انسان بد تی سوٹو ناوالی اگر چر تا دا زلی ممبر نا ادا ویلیج کونسلر نا رای جوڑ شے خدا عقیدہ وا چیزر زلی ممبرون جوڑ شم او دا عقیدہ مو چی دیو آجز کورنے دیو یامی طبقی سڑے نند زلی نظامت او که زما سره مرسته کړی نو دا سپینګیره چې ولاړ دی ده ته بیا سلام پیش کوم او ستاسو د ټول کونسل ته سلام پیش کوم.